د ټولو نه اول زه د خپل رب ډیر شکر گزار یم او دا الله جل جلاله چې څومرم په دې نعمتونو باندې شکر ادا کو ډیر کم دی او دا هغې نه وروستو بیا د حضرت شیخ صاحب او د هغې فرزند ارجمن د مفتی احمد الرحمن صاحب ما مفتی صاحب سره خبره وکړه او ای زمونږ په عاجزانه یو معمولی غونته درخواست باندې د داسې هستو زندگی عامو خلکو ته معلومه نه وي چې د هغې مصروفیت څه وي هغه وایي د سرو د زرګرو قدر زرګر سره وي هغه ته پته لګي چې د دوی زندگی څنګه تیریږي او د دوی ژوند مصروفیات څه دي نو زه د دوی هم ډیر زیات مشکور یم او د دوی خادم یم او د دوی غلام یم انشاءالله چې حضرت شیخ صاحب ما دپاره څه حکم کوي په پوره زندګۍ کې زه بیا تابعدار یم د دې مجلس مقصد او غرض مونږ ابتدا کې بیان وکړو دا سالانه د دې مدرسې چې بنیاد کې خوده شوی دی نو د هغه وخت نه په لومبنۍ کال باندې د دې مجلس انعقاد شوی او زما اوس هم یاد دی ما ته بعضې دوستانو وویل چې داسې مجلسونه جوړ شي نو یو کال د خلکو مینه وي او بیا داسې مجلسونو ته څوک نه ځي ما وی که څوک هم نه مونږ خو موجود یو د خپل محبوب صفت به کوو پخپله به کوو پخپله به اورو نو زما عزتمندو دا یویشتم چې کوم دی نو سالانه رحمت للعالمین کانفرنس دی د ختم نبوت په موضوع باندې د صحابه کرامو په صفاتو باندې د عقایدو جهان په عشق و محبت باندې لہذا بلا تمهید ستاسو ټیم نالمه خو ډیر په مینه په ادب او په احترام درخواست درته دا کوم خاص کر دی وړو ماشومانو ته دا بازې چې تاسو به د مجلس په دوران کې څنګه تر اوسه پورې د جمعې د مانځنه پس د دې مجلس شروع شوې ده او تاسو ډیر په ادب باندې ناست یې نو داسې به مزیدم بقاعده لږ وخت ډیر په مینه او په محبت او په ادب باندې کینئ ماشومان خپل منځ کې خبرې نه او ګرځېدل نه زه د شیخ صاحب د بیان نړوان دي د هغې د امر موافق قاری عصمت الله صاحب ته خواست کوم چې هغې راشي او د قصیدې بوردې شریفې اشعار تاسو ته پیش کړي او نعتیه کلام پیش کړي خدا قصیده شریفه چې وی نو دې اشعارو سره به تاسو هم دا اشعار ورسره وایي ان شاء الله صحیح ده که نه بیدار اوسېږئ ښه قاری صاحب ته خواست کوم چې هغې تشریف رو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولايا صل وسلم دائما أبدا مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله منشئ الخلق من عدم الحمد لله
لله منش الخلق من عدمي ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمن تذكر جيران بذي سلام أمن تذكر جيران بذي سلام مزجت دمع الجرى من مقلة بدمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم چلتا سر پسر کاندی سودا بل بن وی غسما غند شیدا نبا ما غند شیدا وی پجہان کی نبتا غند دل برشی بل پیدا جدائی بد اس رنگ کا بولا نکڑما سو من د روح کال بوت سر جدا لکا ورست مقتدیان اڑان دی امام وی ما پتا پسی دکڑی اقتدا یو زن یم ٹول جہان پتا میندے کا بادشاہ دے ددی دہر کا گدا زپخ پلا پتا نیم مین شوے ستا دلوری پا ما شوی دنی دا زپخ پلا پتا نیم مین شوے ستا دلوری پا ما شوی دنی دا دے چی ستا دا شکی پتیخ شہید شی در رحمان غاڑ بہل شی ادا رکھ دے طبیبان شی
تراش دل برا ورک دے طبیبان شی تراش دل برا نزیب وسالا دات بشی برا نزیب وسالا دات بشی برا ورک دے طبیبان شی او تراش دل برا نزیب وسالا دات بشی برا دات بشی برا دام نزیب وسالا مرالی گا بس دے نور طبیبان مالا مرالی گا بس دے نور طبیبان مالا اور میں پزڑ بل دے پروتیم پر کالا شن لگے تیخی جی زیاد شل مجمرا نزیب وسالا دات بشی برا رکھ دے طبیبان شی تراش دل برا نزیب وسالا دات بشی برا میند بلال تا خور کڑ دا گنا ساپ محبت کی عیش گنی دردنا ساپ محبت کی عیش گنی دردنا لارد کنوان دی شاڑ کڑ بے چنا دور دا حرم دے ننزم زگرا نزیب وسالا دات بشی برا رکھ دے طبیبان شی تراش دل برا نزیب وسالا دات بشی برا کاش دا مزار دی زو من جورا پروت پا دربار کی ویشا مسحرا پروت پا دربار کی ویشا مسحرا او نبو لما سوک چرتا بخت ورا وما با حبیبا دیر پا نصیب خورا نزیب وسالا دات بشی برا لنکا بچی سپین مخڑو آیانتا کلوفانوز دا حسن بل پا جہانتا چی دلائی دی توری زلپی پسی نکڑی کڑل را گن پی دا جہان بہرا گانتا پیو زلی تبا سم دسرو لبانو لاری شاڑ کڑی غمد کنوانتا لیلا یو مجنون سرکڑ پزنگلو دمکی پغرون سرکڑل شاہانتا چی دشال پسر دا ختم نبوت کرو علیین کی انبیاء کرل غیرانتا عبداللہ دا نقش تانا نو یریگی ور تکڑ دے تاویز دا قرآن تا رکھ دے طبیبان شیعو تراش دل برا نزیب وسالا دات بشی برا اے عشق باشا پور تک سانگنا زد یار وطن تا تخت دا بلتنا زد یار وطن تا تخت دا بلتنا او نور پا غم لڑلی موایا بیتنا وصل دا محبوب دی گران دا بی سپرا نزیب وسالا دات بشی برا رکھ دے طبیبان شی تراش دل برا نزیب وسالا دا
دات بشی برا خلق عبداللہ دے لال د بدخشان دے پقدر دانو خلق قدر دان دے پقدر دانو خلق قدر دان او پس بئی د مرگا ڈی رکڑی ارمان اران باپ نو خارشی اے دزڑگی سرا اران باپ نو خارشی اے دزڑگی سرا نزیب وسالا دات بشی برا رک دے تبی بانشی تراش دل برا رک دے تبی بانشی تراش دل برا نزیب وسالا دات بشی برا نزیب وسالا دات بشی برا